تازه ټاکنو کمېسیون د جنجالي رایو د بیاشمېرلو په اړه څه ویلي. سلام دوستانو، ستړي مشي، وخت مو په خیر. د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي د شکایتونو کمیسون د پریکړې په اساس نن یکشنبه د تیرو ولسمشریزو ټاکنو د نه ولایتونو د جنجالي رایو د بیا شمیرلو او تفتیش بهیر پیل کړ. دغه کمیسون یوه ویاند علي افتخاري نن رسنیو ته وویل د نه ولایتونو د رایو بیا شمیرلو پیل کیږي، چې کندهار، بدخشان، تخار، سرپل، فاریاب، غزنی، ننګرهار، هلمند او کابل ولایتونه پکې شامل دي. نوموړي زیاته کړه چې په درې ولایتونو سرپل، غزنی او هلمند کې د رایو د بیا شمیرلو بهیر بشپړ شوی دی. ټاکل شوی د شکایتونو کمیسیون د پریکړې په اساس د 1,00,000 مشکوکو رایو 10% او 1,02,000 تر وخت مخکې ثبت شوو رایو 15% بیا تفتیش شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویلي چې د ځانګړي تفتیش بهیر به په کابل کې د دغه کمیسیون په مرکزي دفتر کې ترسره شي. تر دې مخکې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د شکایتونو کمیسیون د پریکړې له مخې د پنجشیر د ولایتي دفتر مسؤولین نغدي جریمه او په فاریاب کې د څلورو محلونو رایې هم باطلې او له سیستم څخه وایستلې. د افغانستان ولسمشریزې ټاکنې چې له ترسره کېدو یې شاوخوا څلور میاشتې تېرېږي، تر دا مهاله یې وروستۍ پایلې اعلان شوي.